السلام عليكم زبيد. وعليكم السلام. زبيد موبايل انا چلتا ورک شوی ر یار. پاسورډ او ایمیل درته سره دوه راته زده دي. په منډه کې درته پیدا کوم. کتاب اول ایمیل واچ په پلی سٹور کې. ودا خواسه منګه دا کوم موبایل ورک نه دی اصل کې خو بیا دا بدلته وکی خپل ایمیل دی واچولو دلته بدو ګور ګوګل اکاؤنٹ بو وه ګوګل اکاؤنٹ چې وه دلته بلار شي سکیورټی دا سکیورټی باندې بو وه او دلته با لاندې راشي بای چستا ام دغه چې دا کوم ایمیل په دې کې خلاص دی ابل موبایل کې کولاوي نو بیا دا کول شي ته وس راځي وسګر دا ابل موبایل نوم د ګلیکسی اس 20 پلس چې کوم موبایل وی هغه موبایل بو وه نو دا موبایل دی دلته بلار شي ګوره ائیډین تل سنوټ کول شي ډایرک او دلته ګوره فایند ډیوایس باندې بو وه چې تا موبایل چیرته دی نو دلته بر دا اپشن راشي اوس بدل دتا ته لک سرچ کی صبر وکه وس خیدر تا دا ګوره دا چاو فون زمونږ دکان نوم دی وای فای سره کنیکټ دی شپږ شپږ پرسنټ چارج دی او په دې ځای کې دی زمونږ د ځین نوم دی او اوس که غواړی ورته هغه ته رنګ مو کې نو دا وګوره پلی ساؤنډ به ورته پلی کړي که د نورې کې نږدې چې راکوټ کې نو په دې باندې پیدا کولی شي او دا لاندې اخري وګوره ایرس ډیوایس مطلب چې د هر څه ته کټ کولی شي او دا بل د منځنی سکور ډیوایس مطلب دا ده چې ته چته پکې پاسورډ نوې کول شي اغه نه با ائی ڈی لري شي نو راځي اول ګورو پلی ساؤنڈ دا وګوره اغه ځنه دلته په आवाज راغې دا وګوره رینګینګ فایند مای ڈیوائس والا چې څنګه اوس خوشاله شو موبایل دې پیدا شو ډیر مننه چې موبایل دې راته پیدا کړو ته خسته ویډیوګانو د پاره ماشاالله اوسې